بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون سورة العنکبوت شلمی سپارے آیت نمبر 16 شپاڑسم کدی کے واقعہ دے ابراہیم علیہ السلام بیانی دور زیریبان لک تفصیل شو نن بلون تفصیل نور کو انشاءاللہ سورۃ العنکبوت کے امتحانات د مومنانو ذکر کئی موقع سورۃ القصص کے امتحانات د انبیاء علیہم السلام ذکر کو اور تفصیلی واقعہ د موسیٰ علیہ السلام ذکر کو بری صورت کے ابتلاء اور امتحانات د مومنانو ذکر کئی موقع صورت کے تسلی ورکول نبی علیہ السلام تا واقع د موسیٰ علیہ السلام دی صورت کے تسلی ورکے مومنانو تا پا امتحانات د پخوانو وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ پخوانو مومنانو بانی میں امتحانات راغلیو تاسو میں امتحانات رازی دی صورت کے سورۃ العنکبوت کے درے امتحانات ذکر کئی یو امتحان د نفس شپږم آیات کے ومن جاہد فإنما یجاہد لنفسه مجاہدہ د نفس سره بکے دویم امتحان د مور او پلار د طرف نه برازي ایبتا منی کئی د مسئلے نا د شرک خبرې به درته کوي بعض مور او پلار ټول نه چې کوم مور او پلار د شرک خبرې درته کوي نو الله وی فلا تطعهما ممنا د دې دواړو دریم امتحان د ناکار مولا او د ناکار پیر داوی د طرف نه برازي چای با خلقو ته وی وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ ہزار گنا زم پارم بستاسو بوجونو چت کو اللہ وی انہم لکاذبون دا دروجن دی دا امتحاناتو وجہ ذکر کہیں چھ امتحان ولی ضروری دے او ولی پکار دے دریم آیات کی وی فَلِيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا صَدَقُوا وَلِيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ امتحان دیر پار راولی چې دروژن او رښتینی دا جدا کی ځکه هر سړی د ځان صفت کوي هر سړی ځان ته رښتینی وایي هر سړی ځان ته قابل وایي نو الله وایي د امتحان علم چې په خپل دعوا کې په خپل خبره کې څوک رښتینی او څوک دروژن دی دارنگی دا امتحان وجب یا یولسمیت کی ذکر کئی دویما وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ امتحان دل راولی چه مومن او منافق داخ کارکئی چه دا مومن دے او دا منافق دے امتحان وقت امتحان بسوم رہی سمرا وقت امتحانات راضی
نو بدې باندې د نوح علیہ السلام واقعا یو آیات کې ذکر کا سوال لسم آیات کې ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فلبث فيهم 1000 سنه الا 50 عاما نوح علیہ السلام باندې 900 کاله تکلیفونه 900 کاله مسله بیان کړي وا او نوم د نوح علیہ السلام عبد الله نوح و ته ځکه وی قوم د پاره جوړلو نوح د نوحینا جوړل قوم د پاره چې الله زماره قوم ته هدایت وکي پارسو تستړې شو نوح علیہ السلام قوم د پاره جوړل قوم له مسله توحید بیان کړي وا چې د جنت ته لاړ شي واغی مخالفت کولو د نوح علیہ السلام او د نوح علیہ السلام مسله شپږو کسانو منلې وا درې د نوح علیہ السلام زامنو درې د هغه خزي وي د نوح علیہ السلام انګیان دی وي هغه لوی تدبیرونه کړیو د نوح علیہ السلام ومکروا مکرا کبارا سورہ نوح کې 22 آیات کې لوی تدبیرونه کړیو او چې نوح علیہ السلام د شرک رد کولو ناوی وایي چې شرک م پرېږدئ وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا دا پنځه کان باندې کان وې دی عبادت پرېګ نه دی نوح علیہ السلام چې ډېر زیات تنگ شو په هر طریقې باندې وته مسله بیان کا یو له دعوت ورکو ثم انی دعوتهم جهارا الله په زور مې وته چری مې وته والی ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا اعلانونه مې وته وکړه پټه جرګې مې وته وکړه پټه جرګې مې به باندې وکړه خدای دای باندې ساسرونه شو نو اخر کې وته نوح علیہ السلام بیا خیره وکي تباشی شپږیشتمه سورې نوح کې وقال نوح ربي لا تذر على الارض من الكافرين ديانا ونوح علیہ السلام ورما زما ما پرېږدې په مقدس مکه باندې د کافرانو نه یو کور امانه تبا برباد کې نو کو جون دی نه نیم سو کالا بدر باندې امتحانات راځي یعنی امتحانات په ټول مری در باندې بیا کیفیت د امتحان وسنګي نو په دې باندې بیا دا ابراهيم عليه السلام واقع بیانې چې اور کې بری اچي اور ته بری غورځي د ابراهيم عليه السلام دا واقع بیا قران آپ مختلفو طریقوں سره بیانې چې ابراهيم عليه السلام هغه اول د کور نه شروع کا پلار نے مسئلہ بیان کا پلار مشرکو پلار تو وی انی اراکا وقومک فی ضلال مبین سورہ انعام کی آیت نمبر 74 کی انی اراکا وقومک فی ضلال مبین یقینا زوینم تالرا او قوم تالرا فی ضلال مبین وگمراہ خیرکین او بیا پلار تو وی سورہ مریم کے فتبعنی آدکا صراطا سویا دریس علیہ التمیان سورہ مریم او فتبعنی آدکا صراطا سویا راشم آپسی تابداریو کنزما آدکا صراطا سویا چیو خیمتاتا لرنیغا لارا برابران دا اوز زمانی مشرک پلار تک موحد زوی ہوئی چی پلار تو نبو استاکی دا شرک تا راسو چی دا تو سمالارو خیم وی بچی دا بیادب شو نا بیادب ندی پلار دی مشرک تے عقیدہ کی شرک تے نو تو مسئلہ بیان کچ بابا جی راسا
فتبعنی آدکا صراطا سویا تابداریو کا زما چتا تنیغلا روخیما آدکا صراطا سویا قوم وسا جگڑو کا وحاجو قومو سورہ انعام کے آیت نمبر 80 کی وحاجو قومو جگڑو کا دسرا قوم پلا لا دکورن شللو سورہ مریم آیت 46 لَإِلَّمْ تَنْتَهِ لَرْجُمَنَّكَ وَهْجُرْنِي مَلِيًّا کمن نشوی لارو تو ابراہیم علیہ السلام کمن نشوی توحید بیانولونا گٹو بڑی سنسار کما وَهْجُرْنِي مَلِيًّا زمانہ ہمیشہ کورنیو سلو قال السلام علیک ابراہیم علیہ السلام وطوی بچو سے بچاو زما دا بیادب اینا بچو سی بیادبی دینکوما بابا جی لارما سلام دا متعلق سلام علیکو سلامتیا دی پتا باندی سانستغفر لکا زنه چی بخنا بغوان ما تا تربی درم زمانو چی اللہ زمان پلار موحید کی قوم وسن جگڑوں کا پلار دا کوران شللو بادشاہ اور کیوان شلو بادشاہ اور کیوا چلو نمرود خشاکونا اشباک میں استراج مقول او اور کیوا چلو سورہ انبیاء کے اتش پہ احتیاط کوئی قالو حرقو وانصروا آلیتکم ویلدئی اسلو ایدلرا و امدادو کئی نقبلو مددگارانو ان کنتم فاعلین کجر تاسو کون کیے تسلی ورکړي مؤمنان ته چې وګوره په انبیاء علیهم السلام څونه تکلیفونه راغلي وو نو الله د الله امداد ته ورا چې دوی اور کې واچلو نو الله ورته قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم ویل مونږه ورته اے اورا یخشا د بچو والا دا خاند بچونا ابراهیم علیہ السلام باندې وګوره ابراهیم علیہ السلام دا تکلیفونه تھا اور ابراهیم علیہ السلام دعاګانو له ورا قوم سره کې او سره کې ابراهیم علیہ السلام او له دعاګانی کوي هغه قوم له دعا کوي چې الله دایته دا کله د امن وګرځي بچو له دعا کوي قوم له دعا کوي سورہ بقرہ کې ابراهیم علیہ السلام چې امتحاناتو کې پاس وپرونه امتحانات هم ذکر کړو او امتحانات بادشاہ سره مقابله کول پلار سره مقابله کول د قوم بوتان ماتول اور تدانګل ملک پر خودل د الله درزا لپاره او پلار او قوم آی باندې رد کول او زوی حلالول د الله د حکم تعمیل کول نو تکلیفونه دنیا کې راځي حدیث شریف کې راځي دنیا کې درې قسمت تکلیف راځي یو په انبیاء علیهم السلام راځي دای درجه الله اوچتای لکه سورہ بقرہ کی آیت 124 کې وایي چې ابراهیم علیہ السلام باندې امتحانات رااله وایي امتنا ابراهیم ربو می کلمات فتمهن کله چې امتحان وکړ ابراهیم علیہ السلام باندې خپل نامو ویسو کلمو سره ویسو کارونو سره فاتمون پورے کې دایلا چې پورے کو نو درجه وته چې تا قال اول الله انی جاعلک للناس اماما یقینا زګزم تعالی للناس اماما خلق لنا اماما پیشوا د دینم انی جاعلک للناس اماما یقینا زګزم تعالی د پاره خلقو اماما پیشوا د دینم ابراهیم علیہ السلام سره د بچو باندې قال و من ذریتی و ابراهیم علیہ السلام زما بچی زما اولاد ایم الله مشران کې نه الله ته استا بچو کې با اخمی او خراب بمینو قال لا ینالو عاد الظالمین ویل الله نه حاصلېږي مطلب زما ظالمانو ته
نو دا انبیاء علیہ السلام دای درجو چتیگی دای درجی اللہ چتئی تکلیفونو مصیبتون امتحاناتو باندے او دویم قسمو تکلیف راضی پا مومنانو باندے د پارا د گناہونو معاف کولو لکه سورہ روم یوستم اسپارہ کے اللہ وزان الفسادو فی البر والمار بما کسبت الناسی یوستم اسپارہ سورہ روم آیت 41 زوان الفسادو فی البر والمار کرشد عظامو فی البر والمار پہنچو پدریاب کی پکلو پخاریوں کے بما کسبت الناسی پسبب دا لسنو دا خلقو یعنی پسبب دا اعمالو دا خلقو لذی قوم بازل ندی عملو دیا بارا چو سکی بازی سزاو داغی عمل عملو چی کروی دی لاللہم یرجون خواہ چرینو کسی دا پتملائنو گناہو نمام کولو دا پارا لاللہم یرجون خواہ چرینو کسی دا گناہنو رو گرزی دا بدملائنو رو گرزی اللہ تاو درم قسم تکلیف ہو حدیث شریف کی راضی تو کافرانو او مشرکانو بانے راضی کافر او مشرکو اگر پارا عذاب ہوئی اگر ذلیل کئی اللہ کافر او مشرکو آج یہ تکلیف راضی مصیبت راضی نا ذلیل کئی رسوا کے لکہ سورہ آراف نہم اسپارہ آیت 152 یوسل 250 ان الذین اتخذوا العجل سینال وذب من ربهم وذلة في الحیاة الدنیا وكذلك ننزل المفترین ان الذین بشکا کسان اتخذوا العجل ان الذین اتخذوا العجل یقیننا کسان چینیو لے ہو دے اس خے وقت دے توب سنو سینالوم زنے چوبرن سی دیتا وبرن سی دیتا دبو من ربیم عذاب دا طرفا درمت دینا وزلتن فی الحیات الدنیا اور ذلت رسوئی وجند دنیا کی مشرک دنیا کی مزلیلئی وزلتن فی الحیات الدنیا اور رسوئی ذلتا وجن دنیا کے وکذالک ننزل المفترین امدارنگے زور کمگا درو جوڑا ان کو تاؤ رادرے کی اسمت تکلیف ہے نبی علیہ السلام فرمائی دا انبیاء علیہ السلام درجی اللہ چتئی پا تکلیفون مصیبتونو دا مومنان گناہون معاف کئی کافر و مشرک آج ذلیل کئی ابراہیم علیہ السلام اولاد لدعا کئی کہ اللہ زما بچولا ابراہیم علیہ السلام قوم لدعا کئی سورہ بقرہ کی آیت 126 کے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ کلا چون ابراہیم علیہ السلام وربا زمان گزے دا کھارا دا کلے دا امنو اور رزقور کی اسیدن کو دیتا دمیونا من امن منهم بالله چاچی مانڈے زینا پالا باندے اللہ مومنان رزق ورکی مخی سوالیوں کے 124 نمبر آیات کی ومن ذریتی اللہ ہوتے استعالات کے بظالمان بھی ایل زمان مرتبہ ناسی لگی نزلتا ابراہیم علیہ السلام سے بیا دعا کئی در رزقو نزلتا وصل بیا وی من آمنا منهم باللہ اللہ مومن اللہ وینا دنیا ہو کافر لمرکم قالوا من كفروا فمتعوا قليلا ثم اضطره الى عذاب النار وإلى الله چاچے کفر کری چاچے کفر کو سکم اور کمد تلگاؤ بیا بنا کاغم دے عذاب د جہنم تا عذاب د اورتا دنیا کافر لمرکم ابراہیم علیہ السلام بچو له دعا کئی ابراہیم علیہ السلام قوم له دعا کئی ابراہیم علیہ السلام پلار له دعا کئی پلار مشرک تے ابراہیم علیہ السلام ہوتا وہی جذبہ اللہ نے سوال کوم طالب والا دعا کوم چې الله زما پلار
دې موحد کې زبالانه بخنه غواړم سورې ممتحنه کې اتیشتمه سپاره کې ابراهيم عليه السلام وایي الا قالوا حتى تؤمنوا بالله وګد آیات اخر کې وایي ابراهيم عليه السلام وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قال إبراهيم لأبيه لا استغفرن لك إبراهيم عليه السلام پلاتوي لا استغفرن لك خاقا بخنم وانما تاتاو کہ اللہ زمان پلار موحد کی اللہ زمان پلار موحد کی وما املک لك من الله من شيء او مالک نیم واقع نیم تانا دا لرکولو دا عذابنا دا لرکولو دا عذاب دا طرف دا اللہنا من شيء ظلمنا که عذاب در باندې راشي دا لرکولی نشم خدا دعا بدلتا کوم چې الله زما پلار موحد کې دعاګانې بدلتا کوما پلار لا دعا کوي بچو لا دعا کوي قوم لا دعا کوي نبی علیہ السلام ته الله حکم کوي چې ابراهيم علیہ السلام په طریقې روان شه پرونو آیتونه ملالو دي سورې نحل کې آیت 123 کې نبی علیہ السلام تعالی وایي دا ابراهيم علیہ السلام په طریقه باندې روان شه چې په کومه طریقه ده سما هینا الیکا ان تبع ملت ابراهيم حنیفا وما كان من المشرکین بیا وایو کومه تاتا پدې چروان شه دین ابراهيم عليه السلام پسې حنیفا چې بیانون کړه توحید اورت کون کړه شرک دې او سورہ حج کې بیا آیت 78 اخیری آیت د سورہ حج چیرې نو مؤمنانو ته وایي چې تاسو ابراهيم عليه السلام په طریقې باندې روان شئ ملت ابيكم ابراهيم وسماكم المسلمين اتبعوا ملت ابيكم روان شئ په دین د پلاستاسو ابراهيم عليه السلام وسماكم المسلمين د ابراهيم عليه السلام نو می خره تاسو ته مسلمانانو ابراهيم عليه السلام بچو لا دعا کوي قوم لا دعا کوي اولاد لا دعا کوي او عرب لا دعا کوي ابراهيم عليه السلام دعاګانې الله قبول کړې دي عربو کې د کال 12 میاشتې هر څه ملاويږي هر قسمه میوه هر قسمه فروټ هر قسمه سبزي ټول نعمتونه د کال 12 میاشتې په دنیا کې چې څومره نعمتونه دي هغه ته ملاويږي د کال 12 میاشتې ابراهيم عليه السلام ول دعا کړې ده مدینه منوره ته نبی عليه السلام دعا کړې ده او مکه مکرمه ته ابراهيم عليه السلام دعا کړې ده نو ابراهيم عليه السلام واقعا ذکر کئی چې وګورئ ابراهيم عليه السلام خپل بچی خپل خزا په صحرا کې پریږدي او د الله دین د پروزي او بیبي هغه لږ نه کوي چې زه چرته لاړم الله ته وایي الله لوي ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غیر ذی زرع سورہ ابراہیم کی آیت 37 کې بیبی له نوې چې چرته زم او الله ته الله دې مثال پرې خرام بانو انی اسکنت من ذریتی ورما زما یقینا اسوب نمی ورکاو من ذریتی خپل اولاد تاو بواد غیر ذی زرع ویو کان کی جن دا فصل والا ان بیتک المحرم ونی دا کورستا عزت مناو دا اللہ دین دا پارا بچی پریخاو دا بادشاہ لور و حاجر بی بی ابراہیم علیہ السلام بی بی واو اسماعیل علیہ السلام معصوم بچے دے اللہ تی ڈکئی لطن دینا او بنوی لتی ڈکولے مور حاجر بی بی امن دی وئی کلا صفا دے رہے توخی جی یا خوادی خواہ گوری چی او بچر تو گورما کله د مروان ډیره ته وګړي مینس کې جوور زیره صفا ډیره نبیت الله شریف کاری مروان ډیره نبیت الله شریف کاری دا زینه به تخکاری دو اسماعیل علیہ السلام چې کینو له بیت الله شریف سره جوخته
دا مقام ابراهیم او د بیت الله شریف دې ترمنځ دې دالتا کینو له نو مېز کې صفا مروه کې به چې مېز کې جوړې نه کې به منډه کا داغه هغه منډه الله ته خوښي شي حاجیان باندې الله دا واجب کو چې تاسو حج کوئ او عمره کوئ دلته هغه طریقہ باندې منډه وخی چې څنګه حاجری بي والی دي نو منډه حاجری بي والی زنانو ته دا حکم نشته دی ځکه هغه وخت خو یوازې وا حاجری بي او اوس غنوي اوس پکې داسې ځان نشي ساتلې او نو چې منډه زنانه چې منډه وای نو زنانه سره منډه خوان نه کوي بے پردې کیږي زنانو باندې منډه واجب نه کلا صفا مروه کوي هغه کې سای کوي خو منډه چې دا نو هغه زنانو له حکم نه کو آی سلولو وی چې تاسو منډه وخی داغي هغه منډه الله ته خوښي شوی ابراهيم عليه السلام چې اسماعیل عليه السلام په بیت الله شریف کې پرې هو لته ټکولې او بنوي خو دلاندې چینه وروتا او هغه کې اوبر وته نو حاضر به وچرال ہوتے زیم ودرېګا لکهغه او اوبه سره را منی کینو خار یا سوته کیدیو را بندې ناوي وته زیم ودرېګا نای ته زمزم نوم کې خېده شو زمزم وته وی دا کوی په خوا پسند 93 کې لومبه حج ته تلوم سن 93 کې نو کوی هغه وخت کې لکه دلته چې کوی باندې څنګه موږ دا سر کیدو داسې وښکاری دا وسی باغې باندې سر پروتو او کلو بخکارې دو بیا نن 15 کال مخکې عمره ته تلو نو التا یو ملګری زمونږه ناوا ته اورز کلا دون رسم نو دومره سختیم نو 15 کال مخکې 2010 کې ناما ته راځه زمزم کوی د تخیم نو باب الفتح سرا تا خانه ته لاندې یو لار تلوا دی کوی تا نو هغه سلالو زمزم کوی پورې زبوتلم لفافه سره وا اکوینه مغر اډکا کا هغه خړې وبوي هغه لفافه او ته د وبور اډکا کا په خوا دونه سختی نه اوس ډیره سختی او سره سم زیات شو سختیم ډیره شو هغه وبو ټولې دنیا لا خلک وړي خلاصيږي نه او وبو علاج دی دوی دا زمزم او بجسکي او دعا دی وکړه هغه الله قبلې چې نیت کې سره واستو نو الله قبلې او دلته چې آلته چې څوک راځي حج نه عمره نه ځان سره هغه توفه کې وروړي زمزم نو دلته چې راشي نو هغه چې څوک اسکین هغه پاسي ودريږي او قبلې ته مخ کې نسړیا او بو چې دین دا په ناسس کې او زمزم او بو چې دین دا جایز دي په ولا رسکل شي جایز دي نو دا ضروری چې تو خامخا ودرېګا اسه وو په ناسس کې او زمزم او بو چې دین هغه په ولا جایز دي اده الای کې علاج دی بای کې شفا ده په کوم نیت چې اوس کلی نو هغه دعا او سوال له تعالی قبلې ټول کال نه چې په کلونو یې پرتی وي خرابېږي نه خوان نه بدلې اسه خو او خوان بدلې او زمزم وب چې دینو دا په کلونو یې پرتی وي دا خوان نه بدلې دا اسماعیل علیہ السلام خپل اندر وته وي ابراهيم علیہ السلام هغه بچی پری خود الله دین لپاره بازارا کې او بیا اسماعیل علیہ السلام یا بیا لوی شو بلوغ تو رسیدو بیا وتا الله ولې دې حلال کا دا امتحان په باندې بیا بل راځي په ابراهيم عليه السلام چې زوی لوی شو
نو الله وتعالى چې الله کده انبیاء علیهم السلام خوب دا وحی وی سورہ صافات کې آیت 102 کې دا واقعہ بیانې فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين ولما بلغ کله چې ورسېد معه د سره سایا کوشش تا بلوغ تا قال نویل ابراهيم عليه السلام یا بني اے بچیا انی ارى فی المنام یقینا زینما په خوب کې خوب د انبیاء علیهم السلام دا وحی وی احکام القرآن ذکر کئی ابن ربی کنوز الحقائق ذکر کئی او دا مبشرات تی حدیث شریف کی راضی دا انبیاء علیہ السلام خوب دا مبشرات تی 46 شپږ څلوېښتمه حصہ د نبوت نبی علیہ السلام فرمائی حدیث شریف کی راضی ذهبت النبوت وبقيت المبشرات كلاهما المبشرات يا رسول الله قال الرؤيا الصالحة يراها المسلم أو ترى له او کما قال علیہ السلام نبی علیہ السلام فرمائی نبوت ختم شیرے او مبشرات باقی نبی علیہ السلام نتپوسو وما المبشرات یا رسول اللہ مبشرات سنی داس شیرے نبی علیہ السلام او فرمائی الرؤیا الصالحة یراها المسلم او ترى له دان خوبونه دی چې سره ځان لپاره یاد لپاره بل څوک ویني نو ابراهيم عليه السلام بچی ته وایي چې انی ارى فی المنام یقینا زوینما په خوب کې انی ازباؤک او د عام خلق خوبونه چې بیا درې قسم دي سورې یوسف کې بیا دغه تفصیل کیږي چتا ولې باندې ان شاء الله بیا دغه تفصیل وکړو چې عام خوبونه درې قسم دي انی ارى فی المنام یقینا زینما فخوب کې انی ازباؤ کې یقینا ز علالو متعلرا فانظر ماذا ترى فانظر پسوګورا ماذا ترى صدر ایستا بچې ما خوب لیدو چې تعالم تاسو خو خلا قال اول اسماعیل علیہ السلام یا ابت فعل پلارا اے بابا جیو کما تو مرا چوکم کلی شی تاتا ستجدنی زنے چوب مومی مالرا انشاء اللہ کچر رضا شوید اللہ من الصابرین دا صبرنا کناؤں که دا نن زمانی زوی وی دا نن زمانی زوی نا خوچی پڑکو باسی یا توی ناو کی ناو تختی پڑ شی یا پلار رونی سی راگیر کی یا ځان له تماشونی سی او غرض ځان مړ کی د نن زمانه بچي نه د اسماعیل علیہ السلام په شان بچي دی الله ټول لور کی تابعدار خپل ته وی قال یا ابت فعل ما تؤمر ویل اسماعیل علیہ السلام وا بابا جیو کا چوکم کلی شی تا بابا جی تا الله وی اعلان میکنو اعلان میکا ضرورت هیڅ نه مان پلار غاړه کې خاو د بچی الله لولو بچی غاړه کې خاو د پلار حکم تا فلما اسلم ارکلا چې غاړه کې خدل دوانو وتلو للجبین او غرض اسماعیل علیہ السلام پر مخی جبین تندی ته وی پر مخی غرض چې د مخ نه علالای نو ابو د ګوري او دې به مخ ته ګوري نو رحم به پیراځي پر مخی غرض چې د سټ طرفه علال کی فلما اسلم ارکلا چې غاړه کې خدل دوانو پلارونځي وتلو للجبین او غرض اسماعیل علیہ السلام پر مخی وناديناه أن يا إبراهيم آغازكم نادتا اے ابراہیم علیہ السلام امتحان کے پاس ہوئی قد صدقت الرؤیا تاکہ سارشتیا کوتا خوبا امتحان کے پاس ہو فاتمہن انا کذالک نزل محسنین یقینا نگم دارنگے بدلہ ورکونے کانوتا ان هذا لو البلاء المبين یقینا دا مامور
دا ازمیخت اخکارا امتحان اخکارا اسماعیل علیہ السلام آئے علالو نبت کو وفدیناو بذبح عظیم او قربان کمناو دا اسماعیل علیہ السلام ناو قربانی لویان جنت نگر را لو غی علال کو ابراہیم علیہ السلام بانے سمرہ امتحانات را گلیو نو پا کیفیت دا امتحان دا ابراہیم علیہ السلام واقعہ ذکر کئی چور کی بدیا چاہیے و ابراہیم او ابراہیم علیہ السلام لفظی ترجمہ و شپارسم آیات سورہ عنکبوت نننے سبق آیت 16 و ابراہیم او ابراہیم علیہ السلام اذ قال لقومه کلاچی قومتا وعبد اللہ عبادت کوئی ڈالنا یرا دختے تم کوئی ڈالنا نہ تما دختے تم کوئی ڈالنا نہ مینا دختے تم کوئی ڈالنا سنا واتقوه او ویری گئی دا اللہ نہ ذالکم خیر لکم درنگے کے دل غرنی تاسو لنا ان کنتم تعلمون کجنے تاسو پوہی گئی اور ابراہیم علیہ السلام دا واقعہ دا بیا دا سے آیت نمبر 24 پورے بیان نہیں دا چی آخر کی بیا اور کیوا چاہیے دا تفصیل سر لگا بیان نہیں و ابراہیم علیہ السلام قال لقومی کلاچی اقبل قومتا وعبد اللہ عبادت کوئی ڈالنا واتقوه او یرگئی ڈالنا ذالکم خیر لکم درنگے کے دل غرنی تاسو لنا چی دا اللہ عبادت کوئی دا تاسو لنا غرنی دا اللہ نے یر کوئی دا تاسو لنا غرنی ان کنتم تعلمون کجنے تاسو پوہی گئی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین